الرحمن الرحیم دے اتحاد تون دیرے درانی زتمن ننگیالے پاکستانے دے زڑا دے تلا سلام در تاکا السلام علیکم دا نن دلتا پیوزای ادر دل سم رزور ستاسو پانچ کم خلق جبر کولا ہوتا ورکوی دا تاسو اندازہ نشکل کولای دا زمونگ اتفاق اتحاد دا ظالم گریوان تلاس وردول دی دا چی پا کم زائی که هم پشتانه را یو زائی کیوی تو چوک هم پا پشتانو زنم جبر کول غواری آ جبر ختم کیوی ملگرو دا دا کراچه شار تا خلق درنگانو شار ویا دا دا کراچه شار درنگانو شار پنا بو خود پختانو دا پارا پدینا غش دا تیارو شار تا بو پدین شار که دیرو پختانو وین تویش ولی دیر پختانه من دی وسام لا سرون تڑی دا وشکنه سر درد کمی دیر پختانه من دی وسام لپاس را دی چیز مون گرونه ورک دی مون پختانه غریب ولسیو دچه یو زوان زنه مرکه دچه یو زوان ورکه دوی به وسا خلق بی دوی صرف جڑا کمی نور چنوی ورسرا او داس وقت را غلی و چه جڑا و پریاد بیا توب نبر خدل داس وقت را غلی و چه دلتے لاش هم پیسو در بند خرچولو ملگرو فرغون هم ظلمونه کردی دی نمرود هم ظلمونه کردی دی خود پشتانو دشمن چه پا پشتانو کمرا ظلم وقتو پا تاریخ سے مثال نشترائی هم پا دے ایتیاد تاون که دا زفرلا فیدی بینے بے گناہ تو اکرلے دا خلیل مسود بینے تو اکرلے دا سر رشید بینے تو اکرلے هم دلتا علماء ورکتی هم دلتا دیگه ایتیاد تاونا فناس وانان ورکتی زاک سر ورکوائی ما تمون ما شام نفس تخبر کلار هم کورتا رازی دائی چه دروازہ وٹا کئی ما شما نور هم تخوز کبی چه چوک کی یو سر بدائی سان فائی تا دفلان کئیم پل کلارم بے اجازتا زمون کور فرن تیرا کلائی داغا خلق پا تور و شکو بغیر اجازتا زمون کورون تا دخلو پشان را دانا وطل دانا نبار انا وطل اس دا پردے او عزت کیا دی دا پشتنو نساتلو دا پشتنو جبائی بے کر را کریے وا چی چرتا بچا پا پلا پشتو جبا خبر وکڑی یا پا تانات کے یا پا چک پوز باندے حال تا با دا دوی تلاشی و دوی طرح ظلم جبر ڈاریک روان سو دا پشتنو شکل دوی بے قدر آشان تا شمارا ولو بے احترام آشان کلی شمارا ولو چی چرتا با دا خبر روایات تو شان چا شکل کردے وو چا با پگڑے و چا بدن گیرا یا چنی وی پشتون کام تا دوی پاسیت کام تا شکر دویلو والحمدللہ یا پیچین جوڑ شو یا آگا جابر جانل او دادا چه سم را حمل گریوی آگا تیرا پول تورونا دتا ور پوری کر دا پختنو سکی جانل پختنو پا جاما پا کپرا چه پون داغ را گلائی و آگا یا ہوئی دا نن الحمدللہ منظور پشتون منظور پشتون منظور پشتون اتفاق ہو تو تب پیٹین جو تو پیغاپور ہم دا زمانے لاسن کو
باندې تقسیم راځي مولا او می مذهبین استلز وزیر مدود افریقای چې توکم یو کپا برا پښتون پاک دی کپا کر صاحب پاکستان دی کدی په پاکستان دی ټول یو کام یو وطن یو ټول د سړی اسمان واړو ټول د اسمان واړو ټول د سلام او دغه د ټول واړو زموږ خاورا په هر ځای کې زموږ خلک په هر ځای کې ټارګټ دي موږ چې اتفاق نه وکړو ولا بل الله دست راي د اتفاق د احترام باندې د عزت باندې د پښتنو هغه روح د دبا هغه په قدوس هر په بوتونو نه دی کړی او راځي چې بیا د پښتون پاجم دې پورته کو ګرځو پښتون سره یو دي تا کیږي او د نن دا ګرمي هغه د راته